چې دا ډیر مزمت دی چې داسې خلک راپاسي او زمونږ د کابرینو زمونږ د اسلافو زمونږ د عالم که هغه مولانا صاحب خو لوی شخصیت دی که د علاقې یو عالم او کاري ته هم چا سپک وکته نو موږ به مکمل د هغه سره زموږ د ټولو کونسل علما بایکاټ کوي او نه به د هغه غم کوي نه به ښادۍ کوي که هغه خو زموږ مولانا صاحب د سر تاج دی که هغه یو طالب دی ولې نه یو قاري نو نن دلته د علماو په لوی مشرۍ کې د قاري رحمان شاه صاحب دی زموږ د کونسل امیر محبت شاه صاحب دی شاه علي صاحب دی پیر باچا صاحب دی د دې په مشرۍ کې یو مزمتي قرارداد پیښ شو چې نن نه پس د علماو ګستاهي بند شي او که بند نه شو نه آینده موږ دا ټول علما دغه بسم الله الرحمن الرحیم. دوستانو نن په مصری باندې په میرا کې یو غونډه راټوله شوې وه چې یې مخکې ورځو کې د نوروز به څه خبرې کړې وې مولانا صاحب پسې نو د هغې خلاف دی لکې او د غم خادو لازم د علاقو کې ګرځم نو داسې ډېر سپینګیري مشران موږ ولیده به د خپل کینو کې د خپل کونسل مصری باندې میرا کې مشران سپینګیري چې ښه د هغې داسې کلاو ګستاهي د مولانا صاحب کوي د علماو نو موږ وایو چې هر چاته دا پکار دی چې د علماو ګستاهي دې پیلپور بند کړی شي ځکه چې دا علما د انبیاو وارثان دي به دې علماو زموږ جمعه زموږ محله زموږ غم زموږ ښادي زموږ د اسلام سربلندۍ دپاره دا علما دي نو زه برپور د دې خبرې دغه کومه چې هر قسمه که ځوانان دي که هغه مشران دي او که هغه داسې د نوروز په شان خلک دی هر چاته د دا ویم د یو عالم د عالمانو د خادم په حیثیت او یو د مولانا صاحب د خادم په حیثیت چې دا پور هم چې د علماو د ګستاهي په سوشل میډیا په داسې پروګرامونو کې دا بند کړی شي چې ځکه چې علما زموږ د سر تاجونه دي او زه به ډېر خفګان ظاهر کوم زه خو به د تاسو جنازو کې مورئ زما دا بیانونه چې زه په عالم باندې بیان کوم چې وروره که دا علما نه وي نو موږ به ټول جهله وو زمونږ به څه حیثیت پاتې شوی نن خو الحمدلله شکر الحمدلله الله دې نورم علما زیات کړي او نن الحمدلله زما قائد جمعیت او رهبر شریعت او د ټولې دنیا امام او د علماو سربراه چې هغه نن د دېرش لکو علماو سربراه دی او هغه نن د لویو شیوخو د لویو پیرانو د لویو اکابرینو امام دی یو ورځ شیخ صاحب رحمت الله علیه نه مې دا خپل اورېدلي بیان کې وي چې ما یو ورځ د مولانا صاحب معمولي غوندې خفګان ظاهر کړ او ما ته نبی علیه السلام خوب کې راغی که زما د زیړ پړکي یار د خفه کو نو په ورځ کې هم به د تا سره مخ ونه لګو نو چې د یو سړي نبی علیه السلام شفارس کوي د یو سړي باندې الله ننګ کوي غیرت کوي نو موږ څنګه کوجا بوجایو چې موږ د مولانا صاحب خلاف لګیو الله دې هغه حقسان ته هدایت نصیب کړي چې کوم او هغه دې الله د مولانا صاحب پارټۍ ته رادرنه کړي د هغه په درکس کمین خو موږ برپور د خفګان ظاهر کوم چې آینده له زه داسې د مشر ډېر خلک ما دې ولیده و چې دا مولیان زموږ په ټوکړو ولی شوي ستا بس یو ټوکړه به دې صحیح دا موږ له الله پاک کله چې جبریل علیه السلام الله رب العالمین ته راغی نو چاته لیواري ورکه او چاته ترکاڼي ورکه او چاته څه کسب ورکه د علماو سره خوا کې ولاړو وی الله دا کوم خلک دی وای دا زما خپل بندګان دي دوی ته به زه خپل خاص عزت او رضا ورکوم د هغې عالمان که چې په منبر او محراب باندې کینول نو موږ دا بیان ورکوو چې که هر څوک دی نو زه ښه په زور یم په غوسې یم چې د علماو بېادبي د علماو ګستاخي دې بند کړی شي که نه ګورې بیا تاسو په ځنکدن کې وینئ او تاسو به انشاءالله په حشر کې وینئ الله رب العالمین چا چې د عالم ګستاهي وکړه دا د پیغمبر علیه السلام وکړه او چې د پیغمبر اسلام ګستاهي وکړه نو دی به زه په میدان حشر کې ذلیل او رسوا پاسوم نو الله تعالی دې موږ ټول د علماو خادمان او قدردان نو خدای ته وګورئ زه ته د یو خادم په حیثیت د علما ویم چې زما د مفضل الله باجي غونتې نوراني شخصیت زما د والي صاحب استاد زما د دیر باباجي غونتې لوی هستي او زما د قاری بشیر مدني صاحب زما د فیر ذوالفقار نقشبندي صاحب او زما د شیخ ادریس صاحب مبارک د ټولې دنیا نن هغې د هغه حمایت او ملګرتیا کوي نو خدای ته وګورئ دوستانو چې د مولانا صاحب ګستاهي بنده کوي دا نن وخت کې شاول الله دی د نن دور یو لوی سربراه د امام او ټوله دنیا امام مني ټوله دنیا د هغه طاقت او د هغه دلیرانه او دومره خوش طبیعت انسان دومره خندروی انسان الله تعالی د مولانا صاحب عمر کې ډېر برکت واچي او الله د مولانا صاحب دا سورې په ټوله دنیا باندې قایم او نن که دا قادیانت نه راځي او نن که هر سړی غلی دی دا واحد د مولانا صاحب سوره دی خدای دې هغه ورځ نه راولي که زموږ مولانا صاحب نو چې زموږ سهل علی زموږ د ټولو ملګرو علماو ته به د یونین کونسل کې زموږ د علما ډېر قدر کوي
او موږ د خلکو ته بیا وایو چې د علما ګستاهي بنده کوي او هر سړی ته ډېر سپینګیري د ما سره دلته کینی نو هغې چې کوم الفاظ وایي زما په خوله نه راځي خدای دې ته هدایت. دا بالکل ګوره کفر دی د علماو توهین ګوره په هغه ښځه طلاق کېږي دا د شامي دي چې کوم سړی عالم ته پانسېدو او د عالم ګستاهي وکړه به د ښځه طلاق کړه نو دا بیا ټول طلاقیان دي نورونه بیا به راځي موږ به در نکاح نه تازه کوو تاسو به داسې ځوړن پراته یې نو بیا مو ټینګ شي محمدین ته چې راکاږي مساعدین ته نو بیا مو خدای پاک مل شه دا ګوره ګپ نه دی چې ما په سوشل میډیا د عالم ګستاهي وکړه او ما ورور خپل کس خوشل دا ګوره ډېر لوی تاوان دی د ایمان دا لوی تاوان دی د اسلام دا ستا د ذات تاوان دی دا ستا د نسل تاوان دی ځکه چې ګوره د علماو ګستاهي موږ نه منو موږ د ټولو مرګو کې دا زه په یو تاسو په ښه په زور ویم دا د پیتاو دا د بخاري او ترمیزي دا د شامي او در مختار د ټولو کتابونو حوالې دي چې د علماو توهین کفر د علماو بېعزتي داسې چې څوک نه به د دنیا نه ذلیله ځي او به د دنیا نه بېایمانه ځي نو انشاءالله دا خو د علماو صفا خبرې دي کې پیتوي دا کتابونه تاسو ریسرچ کوئ ښې ګورئ نو الله تعالی دې موږ د علماو د ګستاهۍ نه وساتي الله رب مبارکه میاشت رمضان روانه ده الله دې موږ د خپل قائد محترم پسې شانه به شانه ودرېږو الله یې د پیر باچا صاحب دي د ټولو دا زما د والد صاحب شاګردان زما د والد صاحب مریدان او زما د یو ملنګ پکې ډېر قدر دی کې الله دا ټول ملګري او مونږ کې د الله د خپل جومات برفور منظم طریقه الله پیدا کړي چې مونږ کلک ودرېږو هر ځای کې د سنګر باندې بې لالچه بې هودې او بې دغه مونږ انشاءالله هر بچی هر ځوان او ورونو د تاسو ته دعوت ورکوم چې نن که خیر الحمدلله لوی خلک را روان دي جامعت ته راشئ د دعوت درکوم د مولانا صاحب د سوري لاندې راشئ ودرېږئ او د دې علماو به د ډله کې شمار شئ په ورځ د قیامت به انشاءالله د چا سره محبت وي نو موږ د الله د علماو سره پاسئ د یو څو خبرې مې ته د خفګان په طور چې ورونو درته ویم دا میډیا ډېره تېزه ده د احتشام به او دی د علماو خادم دی نو ورونو تاسو ټولو ته که هغه ځوان دی که بوډا دی که هغه هر سړی که په هره پارټۍ کې به مونږ نه خفګېږو خو دومره درته وایو چې د علماو او بیا زموږ د قائد جمعیت رهبر شریعت امام المجاهدین امام الاستاد المحدثین او د ټولې دنیا یو لوی فعلي طریقه سره مولانا فضل الرحمن صاحب د هغه په باره کې موږ ګوره ګستاهي او بې ادبي نه منو دا خو سره لینکوزري دی او دا خو لوی وزیر دی خدای د مولانا صاحب وزیر اعظم کی او زوی د خدای صدر کی او خدای د ټول علما د افغانستان غونډې ښکلې کابینه دی الله د علماو جوړه کی او الله دې ملک دا سعودي نظام او دا پسند نن چې څنګه فیروز جمال صاحب هغه سوشل ورکر روغ که چې 15,000 کسان هغې به د کوم مال لوټ که او هغې به 25,000 تنخواه اخیسته دا ګستاهي تاسو بېګا دا زلزله ولیده دا همدکه د علماو ګستاهي ده چې ملک شروع ده موږ له یو جړک راکړه خو که نوره تېزه شوه نن مولانا صاحب دي نو الله رب العالمین دې زموږ د ټولو نه رضا شي او خدای دې موږ دا ټول ملګري د په ورځ د قیامت هم د خپل قائد د سوري لاندې پاسي او د نبي علیهم د شنې جنډې لاندې مو یو ځای کړي او الله دې ټولو ملګرو باندې دا روژه او دا رمضان په خوشحالۍ سره تېر نن الحمدلله د یونیکونسل مصري باندې 65 علما او د هغې کې زمونږ د مراಠي ناظم سرزمین حاجي صاحب او داسې مهیر حضرات ټول راغونډ شوي او دا یو مذمتي قرارداد پیش کړ چې دا پیره موږ به داسې د یونیکونسل په سطح راغونډ شو او موږ یو بایکاټ او یو مذمتي قرارداد پیش کړ. بسم الله الرحمن الرحیم ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب صدق الله العظیم. عزتمندو دا نن غونډه چې کومه اوسه تاسو ملګرو وي نوروز بای چې کوم دی د دې نه څو ورځې مخکې هغه ګستاهي کړې د پټکي او د ګیرې نو دا پټکي او ګیره دا د مولانا فضل الرحمن صاحب یوازې نه دي دا د 1,24,000 پیغمبرانو چې کوم دی هغه سنت دي او دا شعائر الله دي د الله تعالی د دین نښې دي. الله وایي چې څوک زما د دین د نښو عزت کوي او تعظیم او اکرام یې کوي نو د ده زړه تقوادار دی او چې څوک د دې ګستاهي کوي نو هغه یقینا هغه په هغه باندې د علماء امت د کفر اندیشه ده. نو موږ نوروز بای ته وایو چې تا کومې خبرې کړې دي او کومه ګستاهي یې کړې د خپلو ګستاهۍ معافي وغواړه د خپل سوشل میډیا په ذریعې سره یا د علماو نه او دغه شان چې کوم دی آینده لپاره داسې ګستاهۍ نه چې کوم دی اجتناب وکړه الله تعالی به دین او دنیا دواړه ښه کړي او که ته چېرې دغه شان د علماو ګستاهي کې او د ګیر او د پټکي ګستاهي کې نو یقینا هم به د دنیا خرابه شي او هم به د آخرت تباه شي نو الله تعالی یې تا ته هدایت وکړي او آینده یې پاره خدای پاک د داسې ګستاهۍ نه وساته الله یې ته هدایت وکړي.